قدرمنو لیدونکو پوهیږو چې تاسو اوس د کوم رپورټ په تمه یاست. په نړۍ کې په زړه پورې پیښې چې زما همکارانو نادرانې غورځنګ به تاسو ته وړاندې کړي. نوی کاله مخکې کله چې برتانیې لرغونپېژندونکي د مصر د احرام لاندنۍ برخه وکنوله، نو د یوې ډېرې عجیبې لاسته راوړنې سره مخامخ شو چې په ټوله نړۍ کې انګازه جوړه کړه. بله، دا لاسته راوړنه د پاچا تر د جسد موندنه وه چې 3000 کاله مخکې ورته د خدای خطاب کېدلو. کینګ ته 3000 کاله مخکې یو 8 کلن هلک و چې پاچاهۍ ته ورسېد او بیا وروسته یې پیروان ټوله نړۍ ونیوله. نو اوس یو ځل بیا په هماغه ځای کې د هغه تر څنګ پیدا شوي لرغونې توکي نندارې ته وړاندې شو چې تر اوسه پورې خلک نه و لیدلي او تحقیقات پرې روان وو تر څو چې نوموړو شیانو اصلي هویت او تاریخ رامعلوم کړي. د چین په شمالي برخه کې د 10000 په شاوخوا کې خلک راټول شوي وو او د مشعل د جشن څخه لمانځنه وکړه. په زرهاوو خلک سړکونو ته وتلي وو، مشعلونه یې بل کړي وو او پر سړک یې پریډ ترسره کړ. نوموړي پریډ 4 ساعته دوام وکړ او بیا په پای کې د اور لوبې هم ترسره شوې. د مشعل جشن 300 کاله مخکې د چین په شمالي برخه کې ترسره شو، خو اوس د چین په هرې خوا کې د مشعل د فستیوال څخه لمانځنه کېږي. په ایران کې د نوروز یا نوي کال په ویاړ یو په زړه پورې جشن لیدل هم نه هېروئ. خلک سړکونو ته وتلي وو او رنګارنګه کالي پر تن کړي وو او د ایران د محلي نڅاوو سره یې دې جشن ته نوره هم ښکلا ورکړه. هر کال په ایران کې د نوي کال مخکې مختلف جشنونه ترسره کېږي چې یو له هغوی څخه د نوروز جشن دی چې د ایران د هرې خوا څخه په زرهاو خلک مرکز تهران ته راځي او هلته په زړه پورې او مختلفې نڅاوې ترسره کوي. دې جشن ټوله ورځ دوام وکړ. او په پای کې په چین کې تر ټولو جالبه فستیوال څخه به مو هم خبره کړم. د چین په غربي برخه کې د ملیو په یو په زړه پورې فستیوال هم ترسره شو. دې فستیوال ته د چین د هرې خوا څخه د 380000 په شاوخوا کې خلک دې ځای ته راغلي وو او د ملیو د جشن څخه لمانځنه وکړه. دې جشن ته د 80 تنو په اندازه ملی راوړل شوي او له ملیو څخه به یې مختلف ډولونه او شیپونه جوړ کړل. دا جشن به د فبروري تر 24 نیټې پورې په دې ځای کې ولمانځل شي.